بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تربیت کی اساتذہ ورکشاپ برائے قرآن ٹیچر سیشن نمبر 3 میں آپ سب کو خوش آمدید. اور سیشن نمبر 3 کی تاسو ټولو ته هرکلی او خوش آمدید وایم. د مخکې تلو نه وړاندې سیشن نمبر 2 کې موږ څه ویلو، مختصرا خلاصه د هغې تاسو پیش کړئ. سبق نمبر 2 کې یعنی سهار مونږه څه وویل، تاسو څه زده کړئ؟ مونږه د حرف مطابق خبره وکړه. یو خبره مونږ وکړه شکل. جزاک الله. جی دویمه خبره مونږ دا وکړه چې د حروفو نومونه دویم د حرف متعلق مونږ دویمه خبره دا زده کړه چې د دې نوم وي. درېمه د حروفو متعلق مونږ د حروفو اواز ونیسو. مونږ دریمه خبره دا وکړه چې د حرف یو اواز وي، یعنی یو حرف متعلق مونږ د درې خبرې دې اواز کې دننه بیا مونږ نورې خبرې کړې وې. که تاسو ته یاد د چوپۍ خبره وکړو ګوړه هغه خو راغی اواز کې. مونږ وایو چې اوازونه څو دي؟ اوازونه اته ویشت. صحیح. بیا مونږ وایو چې زموږ ټارګېټ څو دي؟ نه بیا مونږ دا اوازونه ټوټل په یو طریقه وایو. هغه طریقې ته مونږ څه وایو؟ TPI TPI. څه مطلب؟ ټوټل فزیکل انټراکشن. TPI مخفف دی ټوټل فزیکل انټراکشن. د هغې کې موږ خپل مکمل وجود استعمال کوو، یعنی موږ پکې اورو، ګورو، سوچ کوو، په خوله وینا کوو، په لاسونو اشارې کوو، او دا ټول کار د زړه سره کوو. او د کلاس کې څومره ملګري موږ ناست موږ اجتماعي کوو، ځای چې کوم ځای کوو دې ته وایي TPI. او د دې موږ پویم وایي، پویم نظم. مونږ د دې نظم وایي، هغه مو زده کړه. په هغې کې مونږ د شونډو نه ادا کېدو حروف وي، او بیا د ژبې نه، او بیا د محل. صحیح. دا سیشن نمبر 2 مختصرا خلاصه مونږ وایو. اوس به انشاءالله مونږ سیشن نمبر 3 ته ځو. نو په دې کې مخکې تلو نه مخکې تاسو نه یو سوال دی چې قرآن کریم الفاظ بغیر د هجې نه ویل کېږي. هجې ته مونږ جوړ وایو. جوړ آیا د جوړ نه بغیر د قرآن کریم الفاظ ویل کېدای شي؟ ممکن نه دی. ممکن نه دی. نه دی. تاسو وایئ ممکن دی. ماشاءالله ممکن دی رواني. ٹھیک ہے. دا یو سوال. موږ به انشاءالله دې سیشن کې دا خبره ډسکس کوو چې آیا دا ممکن دی او که نه دی. صحیح. دویم سوال دا دی چې تاسو د قرآن الفاظ څنګه وایئ؟ دا څنګه وایئ تاسو؟ قرآن के अल्फाज कैसे पढ़ते हैं? عربी. مثال के तौर पे زه تاسو لږ نور آسان کم. دا لفظ په قرآن کې چې کله لیکلی تاسو دا څنګه وایئ؟ دا خو دلته چې دا دوه قسمه وایو، یو رواني ده یو رجایي. تاسو څنګه وایئ؟ اوس فوري ما تاسو سوال الحمد. نو چا چې وایي چې دا د هجې نه بغیر قرآني الفاظ ویل ممکن نه دي، نو هغه تاسو په خپله اوس بغیر د هجې نه وینا وکړه. مطلب دا چې ممکن دی. مطلب دا چې موږ وایو داسې. صحیح. دې ته وایي روان. تاسو الحمد موږ وایو داسې بغیر د هجې نه مو وایو. یو وخت یو موږ هجې کوله، اوس نه کوو. بنیاد کې آغاز کې. اوس موږ د هجې ضرورت نشته. خو موږ انشاءالله د نوي کل ته او نوي نسل ته داسې ښودنه کوو چې هغې کې د هجې ضرورت نه وي. ما او تا خو کړې که نه یو وخت کې، اوس ضرورت نشته که. خو موږ به دې نوي کل ته داسې ښایو چې هغې ته ضرورت نه وي، چې ډاریک هغه وینا کوي او ډاریک زده کړه. صحیح. اوس سیشن نمبر 3 کې موږ دا سبق وایو، او دا کتاب به تاسو د سلایډز ته کتلی شئ چې د قرآن پڑھیں آسان تجوید کے ساتھ کلاس 1. دا اول جماعت لومبۍ کلاس دپاره او جماعت دپاره دا کتاب دی. او د دې کتاب خصوصیت دا دي چې په دې کتاب کې د دلچسپۍ دپاره مختلف رنګونو استعمال شوی دی، مختلف تصاویر استعمال کړي دي، مختلف آیکون استعمال شوي دي، او په دې کې داسې حروف باندې خصوصي توجه ورکړل شوې ده چې د هغې اوازونه عموما ماشومان غلط وایي. د هغې تصحیح کولو لپاره توجه لپاره رنګ الفاظ استعمال شوي. دویم هغه خبره ده چې دې کې صوتي ترتیب دی، TPI طریقه تدریس دی، دې کې هغه نظم دی، او د نظم نه علاوه دې کې بنیادی څیزونه دا دي
چې جزم شد قلقله دا کانسپټ او تصورات په جدید کہانی او سټوري بنیاد باندې دي دا د دې کورس خصوصیت دی صحیح او دې کتاب کې قرآنی الفاظ هغه الفاظ موږ راوړي دي چې هغه په قرآن کریم کې تقریبا 2,795 مرتبه ریپیټ شوي مطلب داسې الفاظ دي چې هغه 27,000 مرتبه قرآن کې تکرار شوي یعنی ماشوم با قرآنی الفاظ وایي قرآن نه بغیر الفاظ نه او د قرآنی الفاظ هغه عام نه هغه لس به وایي چې هغه قرآن کې بار بار تکرار شوی بار تکرار شوی صحیح او تاسو ما ته دا زده کړي دي دا یو حرف متعلق سو تصورات شکل نوم اور آواز دا دې کتاب پہلا صفحه ده په دې کې تاسو ګورئ سلور حروف لیکلي دي دا سلور حروف د کم ځینو ده کې شامل ما با وفا دا تاسو مخکې چې کوم لیکلي دي دا نمونه دي که آوازونه دي نه دا نه دا شکل دی شکلونه دي نو موږ دې نوم وایو شکل د جو ګورو موږ نوم وایو صحیح نمونه دي دا او بیا دې سره ته مسجد بیتون ورقون فراشتون دا خو صرف ماشوم ته اورول دي کنه ماشوم به اوري او دا اوریدونه پس به دا اورنې ټکي چې کوم موږ ریډ کلر کې لیکل دي سرخ کلر د دې आवाज اوریدل مقصد دی او پہچان مقصد دی دا څنګه او دا کوم تصویران چې ورکړي دا د مسجد ماشوم ته دلچسپي ده هغه مسجد مسجد دا خوشاله شي ورته تصویر ته ماشوم خوشاله شي صحیح او مسجد هغه ته معلوم دی نو د معلوم نه نامعلوم خودل دا یو طریقې تدریس دی صحیح یو چیز ماشوم ته معلوم دی او تا معلوم نو ته نامعلوم راو باسي دي ته وي اثر لرون کې تدریس اوس مسجد خو ماشوم ته معلوم دی کنه هغه مسجد ته زین ته ځان سره بوزي او هغه ته دا نه معلوم چې مسجد کې ما आवाज شته دا ورته تا وخو دا معلوم نه نامعلوم شي معلوم څه نامعلوم دا طریقه تدریس نه پدې کې بہت ډیر ساره الفاظ دا سې ډیر زیات چې هغه ماشوم د وخت نه معلوم دي او دا غي نه مونږه هغه ته आवाजونه خای صحیح دا کنسپټ مونږ زده کړی دي تین आवाजونه او دا زبر سره مونږ تقریبا ټوټل 28 حروف आवाजونه زده کړل یو دا څه و دې ته مونږ ټوپې وي هغه کېږي کتابو اوس مونږ لغټ شو ون ترالو دا ون کتاب نو ون کې اوس مونږ وایو دا څه ده دا زبر دی او دا د عربی حروفو د اوازو پهلنی شکل دی یاد وساتئ چې قرآن کریم یا پورا عربي د درې اوازونو نه جوړ دی څو اوازونو نه هغه کې یو اولنی आवाज دی زبر اولنی आवाज څه دی زبر دا موږ زده کړو دریم आवाज دی زیر دریم आवाज دی پیش او د دې شکل داسې د حرف لپاسه او د دې حرف د لاندې او دا داسې ګول وي د ټي پی آی تدریس په مدد سره ماشوم ته دلچسپي پیدا کول لپاره موږ په لاس دا اشاره کوو دا زبر دی صحیح زبر دا حرف دی مثال کے طور پہ تصور کریں دا حرف دی دا لپاسه زبر داسې وي زیر داسې وي نیچه اور پیش داسې وي اوس ګوره دا تاسو پریکټیکل ته ثابتوم دې ته وګوره څه فرق شته دا داسې زګدم دا لاندې دی دا راوړ دی داسې به جوړ کړئ دا پیش دی د حرف لپاسه پیش همیشه داسې صحیح زبر زیر پیش چې کله زبر سبق ښه ماشوم ته دلچسپۍ دپاره دا ووایي دا زبر دی هغه بیا هر ځای کې دا اشارې کوي په کور کې خادی کې روډ کې هر ځای کې مطلب قرآن هر ځای کې ویل کېږي په دې میتودولوژي کې صحیح زبر همیشه لپاسه وي کم حرف باندې لپاسه زبر راشي د دې اواز موږ راکاږو نه موږ به جټکه نه ورکوو نارمل به وایو او تا زده کړي دي اوس پورې چې یو شکل یو نوم یو اواز هغه اواز کې تاسو زده کړي دا ټوپۍ وه اوس ورته څه وی زبر او دا ماشوم ته پته ده چې دا څه شی دی اواز دی نو ماشوم به ډاري تاسو دا وایئ دا څه شی دی تاسو ولې ونه وایئ چې مین زور ما ولې ځکه چې تاسو ته ما اوله کې ویلو چې دا چې کله راشي نو دا اواز نو تاسو ډاري کا आवाज وایي
نو ماشوم هم ډایرک आवाज आवाज زبر ما جوړ ضرورت با جوړ مشکل نه ګوره زه میم زبر ما او زه ما کم یو آسان دی دې کمرې ته یو په هغه ور راتلل یو په دې ور راتلل کم یو آسان په دې ضرر شم کنه څه خیال دی نو میم زبر ما ګران دی او ډایرک ما آسان تا تصور ورکړی چې دا आवाज دی نو چې دا چې راشي دا یو आवाज دی هغه ما आवाज صحیح مثال کے طور په داسې شی دی جن تا ورته ول خودلې ده چې دا زبر راشي نو دا یو आवाज او دا आवाजونه غږ کړی دي نو د جوړ ضرورت نشته د جوړ نه بغیر هم قرآن ویل کېدی شي او ډېر په اسانه ویل کېدی شي صحیح چلو اوس دا حروف دي الف نه ما نه والا خا پورې دی باندې زبر ده موږ تاسو ویلې ده دي کې څونه وخت نه ځای او دا نظم موږ زده کړل دي او دا ملي چې توازن موږ زده کړل دي اوس موږ راځو الفاظ جوړول اوس پوری موږ څه شي زده کړل یو حرف باندې چې کله आवाज راغی موږ دا غوي وینا زده کړل عملت جلد اسمه ميل يو شان عملت جلد يو شان مشابه आवाज عملت جلد يو بفرق ميل جلد اوس ګوره موږ اوس پوری زده کړل یو حرف باندې आवाज اوس دې د ګوره دا وای ټول خ ټول وای لا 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 دوانه وای اوس لا جدا دي صحیح ده خ جدا مطلب جدا به وای اوس خ زه چې کوم ځای باندې مارکر ده ما وای خ لا خ خ لا خ خ لا خ خ لا خ مارکر سره بځای دا دې کې یو راز دی اگر ته مارکر تیزی کی مارکر روکیږي صحیح خ لا خ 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 دقیق ته وای ماشوم ته جو پروانه سره دا ته چې ماشوم یې ناظره قرآن ناظره دې څنګه وای موږ ورته انګلیش کې وایو ریډینګ سکیل به څنګه ماشوم ډیولپ کېږي دا طریقه ده چې ماشوم اول یو حرف وای بیا دوا بیا دوه وای بیا درې وای بیا ورو وای بیا تیز کېږي دا لاس فعل شروع او دا په کلاس روم کې ته کې ټیچر په کلاس روم کې دا پریکټس کوي نو ماشوم په پریکټس کوي چې ډیلی دا پریکټس کوي ماشوم هغه سکیل ډیولپ شي هغه الفاظ سازوي دا نه جوړول شو صحیح په دې کې اوس ګوره دا تاسو یې خا ټول وایي پروانه سره خالا خا اچھا اس کو لینا ہے ٹھیک ہے اس وای حلق یا وای حلق یو ټکی موران نو حرف جدا شو صحیح اس وای حلق ها او ها کی فرق تمیل دل توازن دي سره ها اور حلق اس شيء حلق دوسرا دے دوائے أخذ ٹھیک ہے أخذ اسوائے أخذ اخذ اسوائے ذا ذا وا دریوانه کې فرق وا ذا ذا صحیح نو دا اکټیویټي په بورډ باندې کې یو لاس ولیکي هغه کې یو ورانه ماشوم ته کنسپټ را دي چې او دې کې دا فرق راغلی اوس په کې دا فرق راغلی دی چې موږ دا आवाज بل شامل صحیح اوس دا قرآني الفاظ دي سلایډ ته وګورئ په دې کې اول لکه دا جدا لیکل شوی دي او بیا یو ځای لیکل شوی موږ دا اول جدا د دې پروننسیشن کوو دا وایو او دا غي نه پس بیا ځوان ملاوه وایو او دې کې وګورئ دا بر لیکلي دي 71 پلس یا 58 پلس یا 30 پلس د دې مطلب دا دی چې دا یو لفظ په قرآن کې 71 پیرونه سیوا استعمال شوی دی او ما په قرآن کې 58 مرتبونه سیوا استعمال شوی او تارا په قرآن کې 30 مرتبه د دې مطلب دا دی صحیح دا ټول قرآني الفاظ او قرآن کې څونه پیری راغلي هغه دلته لیکل شوی دی صحیح نو اوس ما سره لګوای لا ک لا ک لا ك لك ما ع مع تا
را تر جی یو مرګره به وای یو لاین تاسو یو لاین وای تاسو وسره وای جا لا جعل اوس دویم شکل موږ سره څه شی دی زیر زیر د لپاره اشاره سره دا حرف ته د لاندې زیر وي او زیر همیشه د حرف لاندې ځکه ورته زیر وي صحیح او زیر چې کله د حرف نیچه راشي لاندې راشي نو دا به هم راکاګونه جټکه بنور کو دې څه نو چې بي دا غلط دی بي دا هم غلط دی بي صحیح اوس تاسو ماشوم ته یو आवाज خولې چې زبر څه شو دا ټوپۍ او زبر تا आवाज اوس ماشوم ترقی وکړه تاسو ته زیر هم خایي دا دویم आवाज دی چې کله نیچه لاندې دا شکل راشي دا یو आवाज او دا یو आवाज ورته تاسو خایي تاسو مخه ته دا پوره سلایډ یو आवाज ماشوم ته خایي نو می بي وي في اقا ترتیب دی صحیح هغه ماو دا می دی بس شکل چینج شو ګورئ شکل چینج کیږي आवाज چینج کیږي شکل چینج شو आवाज هم چینج زبرو आवाज بل شانو زیر راغی आवाज بل شان حروف اقا دي حروف आवाज درې आवाजونه به چینج کوي اوس نظم موږ دې سره وایو اقا نظم دی اقا پښتو الفاظ دي आवाजونه به چینج اوس به څوک وایي تاسو جی می پورا د سینا پورا نظم تاسو وایي دی و د سره وایي شاباش ودرېګا اشوق جذبې سره تاسو ټول وایي ترنم کې شوندو دي سالور حرفا مجهول بنوای می نه می بی فی اچھا ماشاءالله زبردست اچھا یو خبر یاد ساتئ چې دا موټه حروف چې څومره دي کنه دا د زیر او پیش او د حروف اوازونو سره د دې आवाज د دې باریک موټاواله او باریکواله کې څه تبدیلی نه راځي حرکت هم دغه سبب ورته مثال کے طور پہ غی کی تو اس کنفیوز شو کنا چې دا غی باریک شو نو دا نه باریک کیږي صرف د را صرف را چې کوم دی دا زیر سره او پیش سره د کی تبدیلی راځي نور چې څومره موټه حروف دي دا موټه هي که زیر پی راځي او که پیش پی راځي او که زبر پی راځي هغه بق شان خپل ځکه موټه هغه ځان له مسله ده خو زموږ اشارو کې فرق اشارو اقا موټه اشاره مونږ کو صحیح اوس دې سلایډ کې یو نوې خبره ده که تاسو کې څوک ماته وایي مخکې مونږ ویل لاکا اوس دلته بل څه دي اوس دلته زبر زیر ها دلته دوه تصرف زبرون دی زیر دوه حرکات استفاده شي اچھا کلمات ها اوس ګوره اوس پرې تاسو ما اصطلاح نه استعمال کړی خیال مو کړی ما حرکت نوم نه دی صحیح نو مونږ کوشش کوو چې اصطلاحات به نه استعمال آسان شي اوس دا आवाज دی موږ د وختي نه سوای زبر یو आवाज دی زیر یو आवाज دلته دوه आवाजونه دي څو आवाजونه دي اوس ماشوم خدای زکړي یا تاسو نه زکړي دا څه شی دی زبر ټول وای لا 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 څه شی دی لا او دا څه دی کی اوس تاسو زکړه اوس تاسو زکړه دا مخکې زکړه دا اوس زکړه بیا وای لا کی او اوس وای لکی جوړ درسته منظر لګر کې هیجی زرشته نه نشته کنه کنسپټ په ستاره باندې تصور دی خلاصي بیانې لکی موږ د ماشومانو خټولو ډېر ټایم په دې جوړ لګي په دې لګي یو مثال کے طور پہ مونږه دا یو لفظ دی کنه د دې جوړ زیرو کوم استاد حمزه زبر ا تا پشتو ح الف جیم مد زبر حاج جیم واو نون مد پیش جون نون یزید زما یو سټوډنټ چا پلار زده 15 ورځو کې دا یاد کړو په دې جوړ 100 ورځو کې 15 دا ظلم نه دی ماشومان سره اوکې اوس ماشوم د پته چې دا څه شی دی تو دا څه دی احمد ورته مون خارج دا براکاږي دا د نشانه او د خای او دا شرط دا په دوه پیری ویل کېږي شاته ملاوي هغه دومره اسانه سره دا وي اتو حاجونی خبره خلاص صحیح چله
اوس ما سره وایي لا لا کا لك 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 لا قي لقي لاقي جی دویمه دا لکیره تاسو وایي زي ولا ها وایي ها سا سا مي مي ع سمع سمع اول د حروف او اوازونو فرق دی شکلونو او بیا هم د اوازونو فرق دی کې خیال ساتل اوس دا وګورئ دی کې هم دوه خبرې دي چې اول به ځان ځان وایو بیا به سوای یو دا قرآنی الفاظ دي او دا سلایډ چې کوم دی دا مشت د ځان لیکل شوی دي ځینې قرآنی دي او ځینې غیر د دې دا پریکټس لپاره چې ماشوم هغه فرق پکې کوي صحیح او دا صرف قرآنی الفاظ دي دي کې به هم تاسو اول جدا جدا بیا به ځان ځان وایي جی هی یا هي لي ما لما لا كي لك سا مي ع سمع مي لا حمل تا جي دا تجد دریم आवाज یو شکل له مسراغي د مون پیش وایي سو ته وایي دا غیر هم د پیش او دا د اشاره ده همیشه د حرف له پاسه راځي او د دې आवाज هم نه راکاګو نه به جټکا ورک مثال په تور په بابا نه راشي نو مونږ وایو بو بو کوم بو وایو دا غلط ده بو نه ده بو او که میم باندې راشي نو مونږ وایو ځینې خلک وایي بو دا مجهول دا غلط مو هم غلط صحيح مو بو بو فو غلط صحيح مونږ دا مجهول نه وایو راکاګو به هم نه او جټکا به نه کو درمیانه به وایو او چې څومره حروف باندې دا راځي دا غي आवाज به چینج کیږي دا پس تا خپل صفه جی جی ها نه دا اوس دا زبر دی او دا پیش دی تاسو زبر دلته نشته دا پیش نه نه اول قابل مخکنی دا نام پیش دی ها دا غلط دی دا غلطی ده ماشاءالله زائد پاسلات کی غلطی ده ها دلته پیش لیکل پکارو ها پیش ها نو اوس ټول حروف باندې پیش نه یو ځل پیش आवाज وایو مو بالکل شونډې برابر نه وای مو بو بو وو فو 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 تو ثو ذو ذو تو دو تو زو سو سو لو نو رو جو شو يو ضو كو او هو حو خو ما شاء الله دې سره به اوس نظم وایو څوک به نظم وایي پیش سره اقا د پښتو الفاظ دي आवाज به چینج اچھا دا اوس ملتي جلتي आवाजونو کې فرق دی دغه وګورئ مثلو ساده اور زبر اور پیش دی مخکې دویم لفظ کې وګورئ مثلا لا نو دې کې حرکت کې فرق راغی لو اور لا حرکت چې وګوره आवाज چینج شو شکل چینج شو आवाज چینج شو شکل چینج شو आवाज چینج شو وګوره مثلی شکل لاندې راغی نو आवाज چینج شکل سره आवाज مونږ چینج کوو اسی طرح لاندې وګورئ مثلا اوس ته وګورئ سا په ځای باندې صاد شو आवाज ته وګورئ حرکت आवाज هم چینج شو مثلی مخکې دې موصلو شکل چینج کیږي आवाज به زموږ چینج کیږي دا کنسپټ دی او دا پریکټس چې ماشوم کو څه خیال لري دا ریډینګ سکل په څنګه ډیولپ شي هغه رټه مټه نشته تو تا بیخي غرټین دي 820 دي چینج کی ورته یو ذکر رسول لیکو بل ذکر دا غسین په صاد کو بیا دې د زبر په زیر ک دي کی رټه نه کیږي دي کی چې کم کس شاته بیس نه جو نه چلی دي نشي میخانیک نه چلی دي کی بیخي جدا وای کنه نو هغه ناظره په هر صورت ویل شي خو دې پار یو چورسي دا بیدار کیږي چې دا بل شي دی ها او دا غشیز دي چې دا به ټیچر په بورډ باندې کوي او د دې بچاټونو جوړه په کلاس روم کې وایي ځان کوي کتاب کې به صرف دا د کتاب پاڼه دا د کتاب نه علاوه دي دا او دا د کتاب دی او د دین علاوه مونږه ټیچران ته وایي چې دین علاوه تاسو قران نه راوباسي د دې نه چې ماشوم دار راټکړي دا کم چې مخامخ دي او نور چې د مخ د کېدو سره ورسي نو د دین علاوه ورته ډیر شوی جی
اوس دې سلاید کې اوس درې خبرې دي دې کې درې شکلونه دي نو درې اوازونه به هغه زبر هم دی زیر هم دی او پیش جی ورشه نو درې وړه اوازونه موږ دې کې اوس راکاږو او وایو ان شاء الله هو وا هو وا هو وا وهو ف هو وا فهو ما ث لو مثل مخکې تاسو وایئ رسل فعل ما شاء الله دې چې ګورم درې شکلونه زده کړل هغه درې اوازونه دي او ما تاسو ته چې قرآن او عربي د درې اوازونو نه جوړه شوې ده هغه کوم کوم دي زبر پیش دا بیس دي دا دې ته موږ بنیاد وایو اساس ورته وایو اساسي اوازونه دي د دې نه علاوه چې څومره اوازونه دي هغه د دې نه جوړ شوي هغه ټول د دې نه دي اوس موږ نور زده کوو دا اساس تاسو زده کوو کنه خبره اوس دا څه شی دی با بی بو دا زبر دی دا پروتي دا هم پروت دی دا تا اوس د دې نه نور اوازونه جوړو څه کوو نور آواز جوړو دا زبر دی دا ما ودرو دې د پښتو کې موږ سره ولاړ زبر دا پروتو ستړی شو ما اوچت کې موږ اوچت کوو دې د ولاړ زبر اوس وایو څه د موږ وایو د ولاړ زبر وایو چې څنګه دا ولاړ دا شان د دې आवाज مو ولاړ دی اے د دې आवाज به د دې په ډبل باندې لګ ډبل اوس دلته ماشوم ته موږ دا نشو ویلی چې یو الف حرکت یو حرکت برابر یو الف مقدار دو حرکت او یو الف مقدار ماشوم نه پېژني خبره زموږ ټیک ده کتابي خبره ده غلطه نه ده خو ماشوم یو حرکت هم نه پېژني یو الف مقدار هم نه پېژني هغه خپل مرضی سره لاس کولاوي بندي هغه موږ نشو کنټرول کولی موږ ماشوم ته مزید اسانه څه دا وایا با دا لک ډبل کا با بس د قواس دي کې اوس د اصطلاحات استعمال ضرورت نشته دا ډبل کا با با دا واس لک راکا کوم با با دومره وکړي زبر راکا با ولاړ زبر اوس دا زیر دی دا ما کړی کو دې ته موږ څه وایو کړي ولاړ زیر ولاړ زبر ولاړ زیر صحیح دا پسونه راکا دا आवाज وړبل کو دا وای بی بي صحیح دا پیش دا څه شي پیش دا ما الټک ته موږ وای شپږ الټی پیش یا الټا پیش صحیح دا وای بو د دې आवाज ډبل کوي بو نو دا هغه आवाजونه چې موږ راکاو هغه موږ دراس کو هغه موږ ټال کو دې ته موږ سوایي کړي حرکت با بی بو نو بنیادی आवाजونه داو د دینه دا هم جوړ شو د دینه نور आवाजونه هم جوړیږي نورم جوړیږي نو اوس موږ چرته دا ګورو د زبر او د کړي زبر موازنه ګورئ سره با با ټول را سره وایي سلاټ ته ګورئ با با تا تا ذا دا زبر او دا ولاړ زبر فرق زیر ته ګورئ بی بی دا ورنه راکاږي او بی بل دو ګورئ بالکل صحیح چې کوم ولاړ دی هغه ته پته جواب راکاږي کم چې ولاړ نه دی نه باندې راکاږي کنسپټ ٹھیک ہے تصور بنیاد پیش ته ګورئ بو چې الټه دی دا راکاږي لهو لاندې څه دی لهو او دا بل لهو ځکه چې هغه الټه دی هغه راکاږي صحیح اوس قرآني الفاظ دې سره ګورئ رزقه معه اوس کړي زبر سره ګورئ آدم دې کې کم ولاړ دی هغه راکاږو کم چې پراته دی هغه راکاږو موږ زده کړي دي صحیح آخره دې څه پورې آسان دی اوس دې نه موږ مزید اوازونه جوړو صحیح دا څه شی دی زبر دې आवाज دی با اوس دغه زبر څه کومه دا ډبل کومه
نو دې ته پښتو کې آسان خبره دو زبر شو دا یو زبر دی نو دا دو زبر دی نو دو زبر شو ډیر آسان خبره ده د دې आवाज دی با تک आवाज مونږ پوزو ته پوزو بن د بن کې اولنې आवाज څه شي بن کې اولنې आवाज با اولنې आवाज بده کنه هغه د دې आवाज دی کنه تک आवाज نه دو زبر आवाज جوړیږي دا ځان لا आवाज نه دی نو بنا وسم جوړ شي بن دو زبر دې ته مونږ تنوین وایو څه وایو تنوین ورته ولي وایو چې د دې په اخر کې نون ساکن आवाज بس بن تاسو وایي بن دا اصل کې کزه د سکولي کما نو دا غلطه نه ده بن بن دغه اخر کې نون دې څه کوته مونږ تنوین وایو صحیح او دا زه دې بي څه شي دې دا ما ډبل کړ بن دې ته مونږ دوزه وایو دې نوم څه شو دوزه आवाज به څنګه جوړیږي چې د आवाज د پوسټ پوزه بي بن بي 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 او دې ته هم څه وایي تنوین صحیح او پیش دې دا به ډبل کمه یو پیش دو پیش आवाज به څه شي دا بو دې څه شي بون د आवाज پوسټ پوزه بون بون او دې ته هم تنوین وایي دې درې وړو ته تنوین وایي دو زبر دو زیر دو پیش دا جوړیږي د زبر زیر پیش نه اساس دا درې आवाजونه دي باقي د دینه جوړیږي د کې هیڅ مشکل نه ده چې کوم ځای کې دوه راغلي موږ پوز د आवाज بوزو چې یو راغلی موږ پروتین نو براکاګو او چې ولاړ موږ براکاګو دا د आवाजونو کنسپټ زموږ نن الحمدلله کلیر شو دغه سم مسله نه ده عموما ځینې لوګ خلک وایي بن بن بوندا غلط ده فوزه کې आवाज با ودرې نه ها با اخفاء باندې نه ویل کیږي استاد هغه هغه له باعث جوړیږي علت وی علت خو کی د دې څه علت نشته دا وزن نه ده اوس د زبر او د دو زبر आवाज کې فرق ګورئ بن با او بن تا تن ث ج جن قرآن کې ګورئ اوس قرآني الفاظ کوم ځای کې زبري او کوم ځای کې دو زبري فرق تاسو پته دو زبر سره څه کو پوزټیو با بن شيئا شهيدا مخکې تاسو وایي مولانا مثلا قرآني الفاظ ته ګورئ أجل أحد ولد مطر پیش ته ګورئ بو بون بو بون تو تن ثو ثن جو جن قرآني الفاظ أجل أحد سوري ملك دو پیش ته ها ملك بشر لعب ذكر أمر كتاب بيان تر آخره پوری دا صحیح نو مونږ تجوید کړی ځکه زه دا پرېږدم صحیح ځکه چې معلوم ده تاسو ته نو مونږ نننی سبق کې سیشن نمبر 3 کې مونږ د عربی بنیادی اوازونه زده کړل چې مونږ اساسي اوازونه زده کړل چې هغه زبر دی زیر دی پیش دی دا باقي څومره اوازونه دي هغه ته مونږ ولاړ زبر ولاړ زیر ولاړ پیش یا تنوین وایو دا د دقیق زبر زیر پیش نه جوړ کړي شوی دي صحیح نو مونږ تقریبا کبزوې مونږ نه اوازونه زده کړل درې زبر تیر والا درې کړي حرکات والا او درې تنوین والا خو مونږ به سوایو چې اساسي اوازونه سودي چې دا غین عربي او قران جوړ شي هغه سودي درې دا نور دا غین جوړ شي هغه کې څه ګران او څه مشکل فرعي ورته ویل شي بالکل نو څه ګران او مشکل به کې څه نشته الحمدلله نن نه پوره سیشن حواله سره تاسو سوال